پدیر کې مور سلورو بچول زهر ورکړل او پخپله هم وخوړل. دا خیر ولی؟ السلام علیکم کمران شای ملګرو. پدیر بر کلی کې یو غټه واقع راغلی دا چې خپل مور د ډیر غریبۍ د وجې د ډیر بیوسۍ د وجې خپلو بچول زهر ورکړی دي. ملګرو دې ساتلی نه شنو دی دا سوچ وکړو چې زه به دی له زهر ورکم او پخپل هم خوړلی دي، نو زه به دا وطن وزګار کم نو قصه به ختمه شي. ملګرو د ډېرې غریبۍ د وجې دغه کار دی وکړو، اوس په هسپتال کې پراته دي، حالات یې ډېر زیات نازک دي. نو ملګرو یو ریکوست درته کوم چې څوک هم ورته نږدې یې، څوک یې پېژنئ، نو ورشئ هسپتال ته او د دې سره چې کوم دی نو امداد وکړئ، مالي جاني امداد ورسره وکړئ. ملګرو دا غم خبر چې قسم دی ما واورېد، زه دومره زیات خفه شوم، انتهایي ډېر زیات خفه شوم. داسې واقع ما چېرته نه ده اورېدلې، فیل حال داسې واقع ما واورېدله، نو زه ډېر زیات پریشان کړم. ملګرو نو د دغه شان خلکو سره چې کوم دی امداد کوئ، څه په ډمو او په دغه باندې روپۍ خرئ. پښتانه زه پېژنم چې په ډمو او په دغه باندې روپۍ خري او مستی نه کوي، نو کم از کم په جومات کې ورکوئ د دغې په ځای دغه شان غریبانانو خلکو سره امداد کوئ چې نن دغه دی وړوکی وړوکی ګلونه وړوکی وړوکی ګلونه دغه دی جړېږي او په هسپتال کې پراته دي، داسې ښایسته ښایسته ماشومان. ملګرو دا ډېره زیاته زموږ له د خفګان خبره ده، دغه د کلي یو بدنامي هم ده د دیر. نو ملګرو د دغه شان خلکو سره ډېر مدد کوئ. د لوی الله په امان. چینل سره ضرور سبسکرایب کوئ.